د لوی اختر د قربانۍ څارو منډې لګېدل شروع کیږي، چرته چې په ګڼ شمېر کې د بیلابیل سیمو ځناور یو ځیتا راغونډیږي. د څارو صحت شعبه څرګندوي چې د کانګو وایرس خطر موجود دی او د ساوري په پرتله انساني ژوند ته زیات زیان اړوي. دغه ساوري د کانګو وایرس نه محفوظ ساتلو لپاره که د لایف سټاک چارواکي سپرے کوي، نو بیوپاران هم د څارو د صفایي خیال ساتي چې مرض خپور نشي. کنه موجود دی، نو دغه څه خبره نه خامخا بل زمونږ خپل انتظام چې مونږ خپل ځای ته راولو چې مونږ یو لاس څاروي ختم کړو کنه، نو مونږ ورته ځای دغه کو پاک کو سپریان یو کو چونه واچو نوی څاروي چې کم راځي نو هغه ته ځای صفاوي بالکل پرېشي. کانګو وایرس یو خطرناک جراثیم دی چې د ورکوټي ګونګټې یا کونی په ذریعه څارو ته منتقل کیږي، او دغه وایرس د څارو په شمول د انسانانو د مړنې سبب هم جوړی دی شي. نو پکار ده چې په څارو پرې وکړی شي او د احتیاطي تدابیرو خیال ساتلو سره خپل څاروي د مرضونو نه بچ کړی شي. دا کونی په اسانه باندې کنټرول کیږي نه، نو موږ دا وایو پرمړانو ته چې تاسو کوم سپرے په غوجل کې کوئ، دا څه وشي چې غوجل کې سولي په سولي کې دا پاتې کیږي، دا کونیو د شپې به اٹیک کوي. موږ وایي تاسو په غوجل کې د دې لپاره سپرے وکړئ او چې سپرے وکړه نو آفټر 3 ویک بیا بله وکړئ چې دې کوم سایکل چې هغه مات شي، کوم انډې منډی شي هغه بیا مچ وشي بیا نور کونی جوړیږي. نو که موږ دا پراس ریپیټ کړو آفټر 3 ویک 15 پیرې نو غوجل به صفا شي. د طبی پوهانو تر مخه کانګو وایرس انسان ته د متاثره ځناورو د وینې او سرمنې سره نیخ په نیغه لګېدو نه ولاړیږي، دسه علامات چې د تیزې تبې او هډوکو د درد په شکل کې ښکاره کیږي. پوهان وایي د مستقل علاج یا دوایانې نشته، او احتیاط یې غټ علاج دی. کوشش کوئ چې کله تاسو قرباني کوئ یا د مال منډی ته ځئ نو خپل گلوز اچوئ، ماسک اچوئ، او خپل د پورا نستوڑ پورا کپڑے اچوئ چې ستاسو ایکسپوجر یا کنٹیکٹ د دې ځناورو سره ډیر زیات کمی. دویم خبر دا چې کوشش کوئ ماشومان ځان سره مو بوزئ، او چې کلم تاسو قربانی وکئ او گلوز موز لري کئ نو کوشش وکئ خپل صفائی خیال وساتئ او صابون باندې مطلب ولم بای. د کانګو وایرس کنټرول کولو لپاره د لایف سټاک د چارواکو تر مخه د حکومت لخوا د هر ضلع په داخلي او خارجي لارو په شمول منډه ته د نن کېدو او په بهر تتلونکو سارو سپری کول شي چې د کانګو وایرس مرض پور نشي. ملک وقاص، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.